Hello and welcome. Please subscribe and press the bell icon so you never miss any video from Presto tutorials. Assalamu alaikum, Grand Malguru. I am Jimmy Afridi. In this video, I will show you how to transfer iPhone na data computer to single transfer the data cable. No, iPhone ma data cable ta nade connect kare aur dena bas kam songs di ya dadi kana bas files bas computer ta transfer ko ma computer na bya dobara iPhone ta transfer ko ma pehla bas ta so da iPhone screen share kam da us kam de da iPhone screen show This is an application used in the Briefcase Pro. It is App Store available in the Pad app. It is free to purchase. It is open to the file manager. It is the file manager. It is the data. It is the file. It is the PB2017. The file is the computer. The single file is the line. The Wi-Fi. چدا کولاو شو زبدی کې لاندې راشم دا فایل دا بز ډاونلوډ کما دا فایل زما سیستم ته رالو اوپن مې کو په دې طریقې باندې دا کولې شه بیا کتا سوې چې نزدې نور فولډر یا غانې باندې دا وګوره دا پی ڈی ایف فایل هم کولې شه جی پی جی فایل هم کولې شه او زه چې اوس دا دنه بوزم دې بالی ووډ دې کې دا وګوره اډیو ایم پی 3 دا فایل هم کولې شه هر یو فایل چې کوم په کمپیوټر کې یوز کی یا تاسو په دې کې کولای شئ بیا دیتا فایل ور اچول څنګه کول دی هغه د پر تاسو اپلوډ بٹن باندې کلیک کړئ دا تاسو دا وینډو کولاو کی چې دا وینډو کولاو شي اوس په دې کې دا فایل لواله مدا سی وی دا فایل باندې کلیک کوم دا لوډینګ پوره شو اوس چې دا زدل تراشم دا سی وی فایل دلته پروت دی اوس په دې تاسو په دې کې مخ هم چې دلته راو لار بشم آل فایلز All files کے تاسو وینئ دا CV file دلتا کی پروت دا چیز کلک کن دا file دلتا کلاو شو نو پا دی طریقہ باندے تاسو خب فاسٹ و خب آسانی سرا دا آئیفون نا کمپیوٹر تا ڈیٹا و دا کمپیوٹر نا آئیفون تا ڈیٹا دا آغا یو ایپ چی کم دے دا پلیئر ہم دے کتا سوائے جو گانا پا کی پلے کم آنو گانا کلک کا گانا پا کی پلے کی گی نو ویڈیو مووی ہر یو شے کولے شے پا دے کے نو دا دیر زبردست اپلیکیشن دے خام خائے ڈاؤنلوڈ کے چھ دا آئی فون کے واچ ہوئے ٹھو لے گلے بم ختمی شے نیم خلق دا گلے کے چھ آئی فون نا کمپیوٹر نا ڈیٹا ٹرانسفر کے دل دا دیر گران دے دا دی بلا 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 نو دا ایپ چھو کئی گنا جدے ٹھو لے مسئلو حلم ختم شو امید دے چھ ویڈیو بم فقشی وی زب انشاءاللہ تاسو ببلا ویڈیو کی ملے گم آغے پر اجازت وارما اللہ پاہم